بسم الله الرحمن الرحيم. افغانستان د یو متحیر تحول شاهد دی، لکه څنګه چې فکر کیده طالبان به افغانستان ترازی خو ویجاړی وي، د کابل کوڅې به پوینو باندې رنگ وي او خلک به وژل کیږي. نه، طالبانو یو ډیر ښایسته نظامي ابتکار وکړه، کابل په داسې یو حال کې فتح کیږي چې په کابل کې امنیت او عدالت دی. د زنه سوالونو تشویشونو پړه باندې موږ د اسلامي امارت د الامارات استډیو خبريال جناب عاکف مهاجر صاحب پسند کې عبدالرقیب جواد د فرهنګي کمیسون غړی او فعال او هدایت الله هدایت صاحب دای هم د فرهنګي کمیسون غړی دی مصطفی برنامه کې دلته حضور لري. د دنیا پښتنه کو په پایل کې هدایت الله هدایت صاحب تاسو ته راځو، افغانستان وضعیت څنګه دی؟ ټول سیمې مو نیولې دي، ټول هیواد د تاسو ته کنټرول لاندې دی او کنه ځای ځای مقاومت سره کشته؟ بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم، له تاسو یو ټولو درنو مېلمنو نړۍ مننه. په پایل کې د ټول افغانستان مجاهد ملت ته د دې سترې بریا د دې سترو فتحې مبارکي وایم. خدای تعالی دې د مجاهدینو او د دې ولس ټولې هغه ستړې او قربانۍ قبولې کړي چې د دې فتحې په لاسته راوړو کې وګارلې. قدرمنه، د افغانستان لکه څنګه چې تا یادونه وکړه، دغه روان وضعیت هیچا داسې تعبیر نه کوو چې دومره په اسانۍ سره او په دومره ښه ترتیب سره بغیر د خونریزي او بغیر د وینې تویدو داسې یو لوی بدلون دې رامنځته شي. دا بیخي که د عام ولس نه پوښتنه کوي، که د خلکو نه پوښتنه کوي، ټول دې ته حیران دي چې دا څنګه یو بدلون ده. تر اوسه پورې به په تاریخ کې د لویو لویو حکومتو د انقلابونو په تاریخ کې بدلون کې به داسې نه وي پېښه شوې لکه دلته چې په افغانستان کې پېښه شوه. حال دا چې نړیوال او رسنۍ او دا خلک به لګیا اوسي مجاهدین او طالبان دا د غرو خلک دي، کله چې هغه ښارو ته داخلیږي هغه به وحشتونه کوي، مرګونه به کوي، خو الحمدلله دغسې نه ده. داسې یو بدلون رامنځته شوی چې هغه نړۍ ورته حیرانه ده او لا به هم ورته حیرانېږي، ځکه څه نومونه چې تر اوسه پورې عمارت له وخته چې په دې خپله دایه کې کومه خبره کوله، په هغه دایه کې که دغه ولس یې ویني یا دغه نړیوال یې ویني یا د دنیاوال یې ویني، ورځ تر بلې ثابتېږي چې کومه خبره یې کوله هغه خبره په ثبوت او حقیقت باندې بدلېږي. لکه د خلکو ته د عفې خبره عمارت کوله، د عفې بحث ترازو دا راته وایي چې افغانستان مو څومره نیولی دی؟ ټول افغانستان د تاسو څه دی او که ځینې ولایتو کې د مقاومت څرک شته؟ نه، الحمدلله افغانستان ټول نیول شوی ده. په افغانستان کې کېدای شي داسې کوم ځای که چېرته پاتې وي هغه هم تر اوسه پورې رسنیز سوی نه ده، یا که چاته درک نه وي په کومه یو سیمه کې یو پوسته چېرته پاتې وي، تر اوسه پورې داسې کوم ځای نه ده پاتې. ټول افغانستان عبدالرقیب جواد صاحب، تاسو راته ووایئ، طبعا انقلاب دی، بدلون دی، د یو خواته عمارتو د بل خوا جمهوریتو د افکارو نظریاتو ایډیالوژیو یو تصادم وه. د خلکو سره به تشویشونه وي، د زنانو سره د تاسې په خلاف باندې شل کاله مطبوعات او رسنۍ وغږېدې، یعنې خدای مو کړه د وحشت او د یو شي د بل شي پالیسیانې تاسې ته راجع کولی چې دا خلک په دغسې داسې خلک دي چې وحشتونه کوي. ملت فعلاً درې څلور ورځې د تاسې تر سلطې لاندې ژوند کړی دی، خیال مو څه دی، پالیسي څه ده چې دغه خلک چې اوس د تاسې سلطې لاندې ژوند کوي دا به همداسې آرام وي لکه اوس چې دي؟ که نه قوانین هم سختېږي د ښځو په اړه باندې، د نورو تعلیمي ادارو په اړه. که راته وایست نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، د ټولو څخه د مخې د دغې سترې بریا او ویاړمنې فتحې مبارکي ټول امتي مسلمه ته، خاص کر د افغانستان ځورېدلي او کړېدلي ملت ته ورکوم. الله رب العزت دې دغه فتحه د مسلمان ملت او دغه د ځورېدلي او کړېدلي ملت لپاره د هوساینې سبب وګرځي، او الله دې نور دغه زموږ وطن کې بدبختیانې دغه جنګونه نور ورک کړي، او موږ ته دې الله رب العزت په یو سالم او آزاد فضا کې د ژوند رانصیب کړي. محترمه راځمه، ستا پوښتنې ته، چونکې ستا پوښتنه ډېره تفصیلي ده نو ډېر بخشونه اړخونه پکې وو، نو واقع ته دا یو حقیقت دی چې کله یو نظام د منځه ځي او بل نظام راځي، نو حتمی د خلکو سره د هغې راتلونکي نظام په اړه باندې تشویشونه وي،
خو د ټولو څخه مخکې زه د الله رب العزت شکر په دی باندې ادا کوم چونکی زموږ عمر به دومره نه مونږ به د نظامونو تحول په خپل سترګو کې نه لیدلی په خپل ژوند کې دا زموږ لومړی ځل شو چې نظام تحول مو ولیدو خو له دې نه مخکې چې مونږ تاریخونه مطالعه کړي دي یا مو سا اورېدلي دي د مشرانو نه او یا مو د نور هیوادونو تحولات په خپل سترګو لیدلي دي نو دغه تحول او هغه په مابین کې لږ توپیر شته که تاسو لاړ شئ د سوریو د عراق هغه حالات وګورئ هغه جوړ ښارونه جوړ وطن چې کوم کنډوالو باندې بدل شول نو شکر الحمدلله چې دلته یو نظام شل کاله یو مزل یې کړی یو نظام و د هغې نه پس اوس یو نوی نظام راځي او دونه په یو سوریز طریقه باندې راځي دا د خوشحالۍ ځای دی د افتخار خبره ده راځو د خلکو تشویشونه واقعیت شته خلکو تشویشونه په هره برخه کې بوي د تعلیم په برخه کې د سیاسي وضعیت په برخه کې د افغانستان د راتلونکي په برخه کې او همدغه شانتي خصوصا چې دغه میډیا چې کوم بعضې مسایل ته ډېر رنګ ورکوي او بعضې مسایل ډېر ګرمي لکه د ښځو تعلیم د ښځو حقوقو په باره کې خو زه لنډ دا ویلی شم چې امارت اسلامي مجاهدین شکر الحمدلله دا ټول هغه راس کې هغه مشران قرار لري چې دغه دوه انقلابونه غږولي دي په دوه انقلابونو کې پاتې شوي او دوه انقلابونه چې دي ګټلي دي فاتحان د دوه انقلابونو دي نو انشاءالله دا خلک داسې خلک نه دي چې لکه څنګه چې خلک دا فکر کوي چې غرونو کې وو راغلل افغانستان ته حالات به داسې ښار به وګوري اوس نه دوی دلته یو نظام مخکې درلودی چونکه نظام ړنګ شو اوس راتلونکي پلانونه چې د مونږ تاسې امارت اسلامي وګورو هغه په هره برخه کې دغه جنګي وضعیت سراسره هغو په هره برخه کې خدمات وړاندې کړي دي په هره برخه کې کمیسونه درلوده لکه تعلیم په برخه کې معرف کمیسونو او همدغه شانتي نور کمیسونه د لوړو زده کړو کمیسون ته کومه لوړو زده کړې وي نو انشاءالله تعالی مونږ ستاسي دغه کم تعلیم برخه شو لوړو زده کړې شوې د په مخ روان وي خصوصا د ښځو په باره کې میډیاګان ډېر غلط تبلیغات کوي ډېر غلط تبلیغات کوي د ښځو په باره کې خصوصا د خبره روښانه کول غواړم چې دلته شل کاله دا میډیا چې چلیدلې ده د ښځو په باره کې غلط تبلیغات او غلط تصور وړاندې کړی دی خصوصا د امارت اسلامي د الله رب العزت قانون او قران عظیم الشان ته وفادار دی او همدغه قانون عملي کول غواړي او قران عظیم الشان اسلام چې کم حقوق ښځې ته ورکړي دي په نړۍ کې هیڅ هم داسې نه دي ورکړي او دا یو نه تصور کېدونکي حقوق دي چې الله رب العزت ښځو ته ورکړي دي د ځینې خلک داسې خیال کوي چې طالب دا نه به مور لري نه به خور لري نه به په کور کې کومه زنانه لري چې د ښځو دومره قوي دښمنان دي دوی خو همدغه شانتي خلکو ته معرفي کړي دي نو انشاءالله چې امارت اسلامي د مجاهدین شو یا ټول طالبان شو د مور لري خور لري ټول ته قایل دي څومره حقوق چې اسلام ښځې ته ورکړي دي هغه زه خیال نه کوم چې بل چا ورکړي وي خو یو شی شته دی دغه غربي رسنۍ چې کوم میډیاګانې دي هغه د ښځو د ازادي په نامه باندې یا د ښځو حقوقو په نامه باندې د ښځو نه کوم عزت اخلي دا عزت اخیستنه ده د ښځو حقوق ورته نه شوي خو انشاءالله راتلونکي به ښځو ته حقوق هغه حقوق چې اسلام ورکړي دي په اسلامي طریقه باندې او د اسلام شریعت سره برابر ټول حقوق ورته ورکول کیږي که هغه د تعلیم په برخه کې شو که هغه د هغه د نور کارونو په برخه کې شو ښځه تعلیم حق لري تعلیم کولای شي په اسلامي هغه کې تجارت کولای شي زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبي مبارکه زموږ استاسی مور خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها دا تجارت ښځه و تجارت به کوم دغه شان چې نور مونږ په اسلامي کې لرو چې باغداری خزو کړی دا اقتصاد بر کې خزو کار کوي یعنی په ټولو برخو کې د اسلامي شریعت تر چوکاټ لاندې وي دا هر څه د اسلامي شریعت تر چوکاټ لاندې وي یعنی خزو کولی شي تجارت او کې تعلیم او کې تحصیل او کې باغداری او کې اقتصاد بر کې پیسې هر څه کولی شي خو د غشیان به وي خو چتر به اسلامي واجب صاحب تاسو راته وایي افغانستان کې شل کاله د امریکا تر تیرو تر وزو لاندې په ټانګو کې سپاره امریکایان جمع ده د دوی حامیان یو خو تاسو په خلاف باندې ډېر زیات تبلیغات وکړل دې تر څنګ خلک ډېر زیات وزورولی شول غمونه و تراژیدیانې وې خلک ووژلی شول خلکو په کورو چاپي اچول کېدلی تاسو د یو خبریال په توګه په ښاریاتو کې وګرځېدلی احساسات څه وو خلک خوشحاله وو خفه وو تاسو په دې اړه کې راته وایست بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله والصلاة على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومواله په لومړی سر کې تاسو او ستاسو لاره ستاسو درنو لیدونکو او اوریدونکو ته نیک هیله او سلامونه وړاندې کوم وعليكم السلام ورنه کوم ثانیاً د دغه یوې عظیمې او لویې صوبې مبارکي ټول مسلمان امت خاص کر افغان زوړېدلې ملت او مجاهد ملت ته وړاندې کوم رب العزت دې په راتلونکو کې
په افغانستان کې د جګړې سرک هم ورک کړي او دغه کوم امن چې راغلی دا د الله تعالی دوامداره لري. ستاسو د پښتنې ځواب ته راځم. دلته شل کاله په افغان ملت باندې چاپې، بمبار، لاند میزایل هر څه ورول شوي دي. موږ په ډیرو سیمو کې ګرځېدلی یو، د خلکو وضعیت مو پوښتلی، له خلکو نه مو د تیر شل کلن ناورین په اړه پوښتنې کړي، هغوی سره غږېدلی یو. هغوی اوس دغه روان حالت ته ډیر خوشحاله دي. همدانن موږ په کابل کې له خیرخانی کوتل نه رانیولې بیا تر ارزان قیامت او نورو سیمو پورې ګرځېدلی یو. خلک مو غږولي، هغوی سره مو خبرې کړي. هغوی د اسلامي مرد د مجاهدینو په راتګ سره خاص کر په کابل ښار کې ډیر د خوشحالۍ اظهار کړی. هغوی وایي چې دلته اوس امن راغلی، دلته ډاډ راغلی، دلته اطمینان راغلی. مخکې په رڼا ورځ یو چا موبایل له جیب نه نسو راویستلی، دلته ویره وه، دلته وحشت و، دلته د خلکو مال په امن کې نه و، د خلکو ناموس په امن کې نه و، د خلکو عزت په امن کې نه و. په خلکو باندې شپنۍ چاپې لوېدلې، خلک وژل کېدل. موږ په کابل ښار کې دیننه د چاپو شاهدان یو، له رسنۍ مو اورېدلي، خپله مو له خلکو سره لیدلی دي. مخکې چې دلته د اسلامي امارت مجاهدین نو راغلي، په کابل ښار کې دیننه شپنۍ چاپې لوېدلې، په نورو ولایتو کې لوېدلې دي. اوس الحمدلله هغه ټول پای ته رسېدلي. ملت احساس څه شی دی؟ ملت خوشحاله دی؟ تاسو څه غږېلې یاست؟ ملت څه وایي چې تاسو پر دا خوشحاله یو؟ ملت ډېر خوشحاله ده. موږ چې دغه ځای ته را رسېدلي یو، دا په یوې میاشت یا د څه باندې یوې میاشتې په جریان کې چې ټول هیواد د اسلامي امارت مجاهدینو لاس ته ولوېده، دا د دغه ملت همکاري وه. له تېرې ادارې نه د ملت نفرت و، د ملت له هغوی سره بعد و، د ملت له هغوی سره لرېوالی. د دې وجه سوله چې طالب په یوازې څه باندې یوه میاشت کې په ټول هیواد باندې حاکم سو، مجاهدین ټول هیواد واک ترلاسه کړ. مهاجر صاحب تر اګرځو، موږ هم پرون د کمپنۍ په سیمه کې وو چې د پکتیکا یوه قطعه تسلیمېدله امارات ته، په دې شرط باندې راغلی وو چې دوی باید تسلیم شي کابل کې. دوی ته موږ تسلیم کابل کې واخلئ. ځوانان ولاړو، کله چې دوی د موټرو راکوزدل سلامونه اچول، نو د ځوانانو ورته دا خبرې مه واورېدی چې تاسو چې موږ ته سلام اچوئ، په هغه وخت کې به سلام راباندې اچولی چې چاپې مو اچولې، چې په کورو باندې راختې، تاسو چې کوم تصویرونه اخیستې هغه موږ خبر کړو. هدایت الله هدایت صاحب نهایت چټک مزل مو وکړ. یعنی سی ای چې څه ویلي وو چې نهه میاشتې شپږ میاشتې وو، وخت مو ورنه کړ، بیخي ډېر تیز لاړی پر مخ. دا راته وایي چې د پرمختګ راز مو چې دی، آیا دعوت ارشاد مو ډېر زیات قوي دی، استخباراتي لوبه ډېره قوي ده، او کنه د تاسې د بخنې کومه پالیسي چې وه، عسکر مو نیول او بخل او کرایه او پیسې دې شي ډېر کار وکړه، شاته راز دې چټک پرمختګ او مزل چي دې لوی راز د الله تعالی ځانګړی نصرت. بالکل. او ورسره د مشرانو یو لوړ فکر. تر اوسه پورې دومره سختو دښمنانو ته، دومره شدیدو دښمنانو ته، لکه تاسې ولید په رسنیو کې د هرات پخوانی والی اسماعیل خان یوه ورځ مخکې توپک راخیستی و، یوه ورځ مخکې خلک دې ته هڅول چې د امارت په خلاف باندې راولاړ شو، خو په دوهمه ورځ باندې امارت سره له یغو اصلحو، سره له یغو خلکو هغه یې ونیو. په داسې یو انداز باندې بخښنه ورته وکړه، او په داسې یو انداز باندې هغه ته ښراغلاست ووایي چې هغه څوک ډېر نږدې سکني قریب مسافر ورور ته هم نشي ویلی. یو غټ راز د دې دا و. دوهمه خبره، په دې افغانستان کې سوي وحشتونه، په افغانستان کې دغه شل کلن د خلکو عام ولس د خلک لیدلی و، دې خلکو غوښتنه نوره دا وه له دې عسکرو چې د دې له کورنیو چې ستاسې نور له دې حکومته کښېنئ، شرارت لاس واخلئ، له دې شرارت لاس واخلئ. او هغه هم نور ستړي سوي وو، له دې وحشتو ستړي سوي وو، دا وحشتونه سې روان وو. که تاسو فکر یې اشرف غني چې په دې روان بهیر کې، دوی په دې شل کلن روان بهیر کې افغانانو ته د یو لومړی مفکر په حیث باندې او ډېر یو لوړ شخصیت یې معرفي کړو، خو په وروستیو کې تاسې ولې چې هغه له افغانستان سره څه وکړو، دا د مجاهدینو رحم او ترحم او له افغانستان سره محبت ته چې ارګ او نورې ساحې او نورې سیمې او د افغانستان کومې ملي شتمنۍ دا عمارت وساتلې،
کنه دلته امارات په داسې حالاتو کې دی کابل ته داخل شو چې د ځان پروايي ونه ساتله چې موږ دلته کېدای شي خوښ شو پنځه ورځې انتظار ورته وکړو یا ولایاتو ته چې کوم ورتلو چې موږ پنځه ورځې انتظار وکړو خو د خلکو د شتمنیو د ساتلو د ملي شتمنیو د ساتلو په خاطر باندې ډېر تیز چټ په تیزي سره یغه ځای ته ځان رساوو چې هغه څه وساتي. اشرف غني اوس له دې ځای چې هر څه دغسې پرېښول وتښتېدو اگر که ده د ولس ته ویل زه تر اخیر سلګۍ پورې در سره یم او په دې باندې دا سړی باوري و چې مجاهدین ما ته څه نه یایي او کلیپونه مې وي چې زه تېښته او دا شی نه پېژنم له تاسو سره یم. دی تر دې اندازې پورې د دې ولس د خپلو مامورینو هغه مامورین چې دغه شل کاله یا دا څو کلونه پیوسته د ده هرې خبرې ته یې لبیک ویلی و. تاسو د غزني والي ولیدول دا والي په څو کلونه یې پرله پسې په مجاهدینو بمبار وکړ او مجاهدین یې زندان ته واچول مجاهدینو د عام ولس سره یې ډېر ظلمونه وکول خو کله چې د افغانستان د آبادۍ ورځ راغله د افغانستان د جوړښت او د اتفاق او اتحاد ورځ راغله مجاهدین په داسې یو انداز باندې ورسره مخ کېدل لکه ډېر نږدې قریبانو سره او په موټرسایکل باندې له زري موټرانو سره روان و هغه یې تر یو ځایه پورې بدرګه که اوس څوک ضرر ورته ونه رسوي. هغه د دوی بادار هغه د دوی مشر هغه د دوی امیر چې ده ته به یې امرونه کول د ده په امرو باندې به یې کورونه تلاشي کول له ولس سره به یې او د دې ملي شتمنیو سره خیانتونه به یې کول هغه سړي بېرته په ډېره بې عزتۍ سره ګرفتار کړ په ډېره بې عزتۍ سره یې ونیول. نو لوی لامل دا و بخښنه مو کول ډېر زیاتمننه جواد صاحب تاسې راته ووایئ تاسې فرهنګي کمیسیون غړی یاست او فعال یاستئ په نظامي بخش کې ډېره زیاته بخښنه وشوه یعنی داسې خلک چې اصلا د هغوی په اړه د بخښنې فکر نه کېده ډېر زیات ورانه یې کړی وه تقریبا کولی شو د افغانستان د څلوېښتو کلونو د بدبختۍ اصلي لامل دا و کله یې روس راوست کله یې امریکا راوستله په مسلسل ډول دا هېواد یې خلکو باندې خواړه او تر یرغل راوسته. خبره مهمه ده د تاسې په خلاف باندې مطبوعاتو ډېر زیات څه کړي دي رسنیو کړي ځوانانو په فیسبوک کې لیکل درپسې کړي دي هغې به دردولي اسې طبعا پالیسي همدغه ده کوم چې په نظامي ډګر کې خلک بخلي هغوی هم بخې که څنګه ګوره مونږ د بخښنې سابقه لري په اسلام که نه چې مونږ د اسلامي تاریخ ته لاړ شو د نبي کریم صلی الله علیه وسلم لومړی ژوند وګورو او بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه فتحې وګورو چې کله مکه فتح کړه او هغه راواخلو د امارت اسلامي د مجاهدینو دغه اولنی حالاتو د فتح سره پرتله کړو نو ډېر به سره ورته والی ولري. نبي کریم صلی الله علیه وسلم چې کله په مکه کې و بیا د مکه والاو دونه ظلم چې د خپل کلي څخه ویست بیا په مدینې ته لاړ هلته یې نه پرېښوستو هلته جنګونه حتی هغه خلک جرال نبی السلام په بدر کې همدغه شانتې په وحود کې هوای ته نه سهدی هغه صحابه یې شهیدان کړل خو چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم راځي او مکه مکرمه فتح کیږي نو هماغه خلک چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه او قاتلین د ملګرو قاتلین وو هماغه خلک چې د نبی صلی الله علیه وسلم تر مبارک شهید کړي وو نور قوي قوي مجرمین رسول الله صلی الله علیه وسلم بخي او هغه وایي چې دا نن ورځ د فتح ورځ ده نن ورځ د داسې ورځ ده چې اسلام لوړیږي نن به د مکې نوم لوړیږي هماغه شانتي وه کله چې په 2001 کې په لومړي وختونو کې امریکا افغانستان ته راغله او امارت اسلامي هغه کوم حکومت چې هغه اړنګ کړي د هغې نه وروسته دوی بیا فونه کړل مجاهدینو ته حتی په غرونو کې ته چې کوم هغه د امارت اسلامي مجاهدین تښتېدلي وو یا په څوک کورونو ته وسله اخلي وه کور ته تللی وو نو په کورونو کې نه پرېښوستل چاپي به پې اچولې غرونو پسې بمبارونه به پې کول بیا هم نه پرېښوستل او د هغې نه وروسته چې هغه خلک په دا شل کاله کې چې دغه خلک یې ځورولي دي کړولي دي ربړولي دي زندانونو ته اچولي دي چاپي پې اچولي دي شهیدان کړي دي ما سوا د هغې نه هم امارت اسلامي بیا هم هغه پالیسي د ورورولي پالیسي اختیار کړه یو غټ فراخې سینې سره میدان ته راغی فراخې لوی بخښنې سره راغی نو دغه بخښنه به انشاءالله تعالی ماته چې څومره ښکاري نو دا به انشاءالله زموږ ستاسو سوکالۍ د ترقۍ او د آبادۍ لامل وي. مهاجر صاحب اشغال او استعمار وشل کله طبعا ځینې ځوانانو په روان باندې بد اغېز هم کړی وي او ځینې په فکري لحاظ باندې یرغمل شوی وي څه مو خیال دی چې څه باید وشي چې د ځوانانو افکار بېرته تنویر شي او د اسلامي ارزښتونو سره د افغاني اقدارو سره بلد شي د وطن دوستۍ او د اسلام پرستۍ یو حس ورکړی شي مطبوعات یې ښه لار ده که د دې تر څنګ نور مساجد او منابر تاسې فعال یاستئ په دې برخه کې. موږ په خپل وخت کې په اسلامي تاریخونو کې که وښیو یا د موږ په تېره د واکمنۍ په دوره کې که وښیو
یا که دغه کوم شل کلن ناورین چې دلته په دغه حالت کې که وښیو د اسلامي افکارو د خپراوي لپاره د نوي او ځوان نسل د ذهنونو د تنویر لپاره له هرې لارې نه کار اخیستی، که څه هم رسنۍ زموږ په لاس کې نه وې، خو تر خپله وسه د سوشل میډیا له لارې یا د ټولنیزو رسنیو له لارې چې فیسبوک او ټویټر او یا دې ته ورته کوم نور چې دي او یا د قلم له لارې د مجلې له لارې د کتاب له لارې د منبر له لارې د جماعت له لارې مو هڅه کړې ده. نو په وړاندې همداسې انشاءالله اراده لرو او تصمیم مو ده چې د خپل ځوان نسل او همدارنګه د خپل زاړه نسل یا د نوي راتلونکي نسل لپاره داسې یو برنامه ولرو چې په هغه کې د وطن دوستۍ د اسلام پرستۍ او د دینی اقدارو سره د محبت او د هیواد او د ملي نوامیسو د دینی ارزښتونو د ساتنې په اړه باندې موږ برنامه لرو، تصمیمونه لرو. انشاءالله په وخت سره به په دې باندې کار کیږي او ډیر ضرب انشاءالله سه کار شروع شي. هدایت نه هدایت صاحب د تاسو افکار او نظریات هم ډیر مهم دي، بحث هم ډیر جالب دی. چون ما ته اشاره کیږي وخت هم پوره کیدونکی دی، تاره ته وایي افغانستان مو ونیو، عسکرو ته بخښنه وکړه، ډیره ښه پالیسي او ملت استقبال وکړه. راتلونکي کې تاسې نیروسازي ته ضرورت لري، نور جلب جذب د عسکرو ته ضرورت لري، کنه د خپل چا باندې چې اعتماد کړی همدا به درسره وي؟ نه، په راتلونکي کې جلب جذب ته ضرورت ته طبیعي خبره ده، نور کسان به جذبېږي او د دې لپاره د هیواد ته جلب جذب ته څومره ضرورت ته په عاجل وخت کې څومره ضرورت ته د فعلاً د کنټرول لپاره د هیواد کنټرول شوی ده. د کابل ښار او نور اړوند که دا تاسې ګورئ مجاهدین په نورو ساحو کې مناسبې دي سي قبل د مداخله کې هم د مداخله کې ځکه چې ګډوډي راځي، ګډوډي جوړيږي، مونږه ملته او څومره شي ضرورت وغه داخل سوي دي. نور دا خو طبيعي خبره ده، د افغانستان لپاره دا خلک به کفایت نه کوي، نور کسان به جذبيږي او دا به د مشران او د یو د زندیت په اساس باندې به ټاکل کیږي. مننه کورودان. جواب صاحب تاسو را ته وایي ملت څه باید وکړي د خپل دغه ژوند مخکې یو ډول اوس ممکن روایت او کلتور فرق وکړي، یو اسلامي نظام راغلی دی او نړۍ ته باید دا وښودلی شي چې اسلام یو کامل نظام الحیات دی. ملت ته د پیغام څه دی چې ملت دغه د خپل ژوند کې څنګه تغیر راولي؟ ګوره، الحمدلله زموږ ستا چې افغان ملت چې دی هغه 99% مسلمان دی او هغه خپله ټول اسلامي به همدغه حکومت یې غوښتو، ټول د همدغه اسلامي حکومت ملاتړ یې ول. یوازینی مشترکات چې موږ اول ټولو چیغې وایل چې موږ اسلامي حکومت غواړو، او بیا به تعریفونه کول چې څرنګه اسلامي حکومت غواړي. که نه نو اسلامي حکومت هغه معلومات ټول نړۍ ته دی چې اسلام چاته ویل کېږي، اسلام څه شی دی، زموږ ستاسې حاکم او زموږ ستاسې قانون قرآن دی. نو ملت ته زما صرف یو توصیه ده، شکر الحمدلله موږ ټول مسلمانان یو، چې دلته اوس دغه امارت اسلامي حاکم ده، د دغې کلک ملاتړ وکړي. په دا سوشل میډیا کې بعضې خلک اوس منفي تبلیغات کوي، منفی تبلیغاتو ضرورت نشته دی. ګوره، مونږ باید نور چاته وخت ورنه کو چې مونږ ټوټه ټوټه کې سره، مونږ باید نور چاته وخت ورنه کو چې راشي او مداخله وکړي او کورنۍ جنگ مسره ولي. مونږ چاته باید وخت ورنه کو چې نور زمونږ په مامن کې درس پیدا کړي، زمونږ په مامن کې فاصلې پیدا کړي. واحد افغانستان ولرو، ټول متفق شو، ټول په ګډه باندې د راتلونکي مترقي آباد افغانستان لپاره کوشش وکړو. نو یوازینی خبره مې دا ده چې دغه مجاهدینو د امارت اسلامي تر شا کلک ودرېږي او راتلونکي نظام په خپل لاس باندې جوړ کړي. ټول انشاءالله داسې یو نظام چې همه شموله دی، موږ سینا امارت اسلامي ټول مشران ویلي چې زموږ د سینې فراخې دي، هر څوک کولی شي په نظام کې برخه واخلي، خوب سالم خدمت دپاره او راتلونکي دپاره. مهاجر صاحب تاسو راته وایست، معلومه خبره ده نظامي ادارې به اسلامي امارت خپل مسؤولین ورته ټاکي. دلته ملکی ادارې دي، تعلیمي ادارې دي، تعینات دي، تخنیک برخه کې خلک کار کوي. په دې اړه پالیسي څه شی ده؟ دا خلک به د عزل او د نسل موضوع برواني خپل خلک براولي او دلته په خلکو باندې اعتماد کېدای شي په دې ملکي ادارو کې څه خلک به پاتې کیږي؟ نه، خیر، موږ مخکې ویلي دي چې موږ داسې یو نظام نه غواړو چې یوازې موږ دی یو پکې، بلکې دلته داسې یو نظام غواړو چې ټول ملت پکې ځان ویني او د هر قشر خلک پکې شتون ولري. دلته دا بیګا به
تاسو اوریدلی د کابل شاروال خپل ویلی د اسلامي امارت مسولین نو ما سره اړیکه نیولې ده ترڅو زه د کابل د شاروالۍ چارو لپاره بیرته شروع کړم او خپل چارې پر مخ بوزم. د دې ترڅنګ همدارنګ د زراعت وزارت د اترا اداره او د مخابراتو وزارت همدانن ورځ په خپل کار باندې ټولو کارمندانو شروع کړې ده او پخواني کارمندان یې بیرته خپلو چارو ته راغلي او هغوی خپل چارې پر مخ بیایي. دغه موږ او تاسې چې اوس دلته ناست یو د ملي رادیو تلویزیون پخواني کارمندان هغوی دلته شتون لري، یعنی په هره اداره کې موږ دا غواړو چې د دغه ملت خلک راسره شتون ولري، یوازې دا نه غواړو چې په خپل نظام پر مخ بوزو او تنه د موږ نظام په لاس کې وي. ډېره زیاته مننه هدایت الله هدایت، عبدالرقیب جواد، صادق جان عاکف د اسلامي امارت د فرهنګي کمیسیون فعال او برجسته غړي د مصرو هیله ده چې تاسو پوښتنې ځواب شوي. تر بیا ښه وخت او ښې چارې.